سلامونه او نیکې هیلې الله تعالی دې روغ او صحتمند اوسئ. تاسو ته ښه راغلاست وایم. موخه د نن ورځې درس مو دا ده چې قدرمنو زده کوونکو ته د دال، ډال او ذال تورو غږ، شکل او املا ورښکاره کړو. د دغه موخې لپاره موږ او تاسو کولی شو بېلابېل فعالیتونه ترسره کړو. قدرمن ښوونکو، څرنګه چې تاسو ښه پوهېږئ د دغه لپاره چې زده کوونکو ته د دغو تورو شکل ورښکاره کړو او د هغوی څخه عنوان واخلو، موږ او تاسو کولی شو د فلش کارتو څخه ګټه واخلو. فلش کارتون هغه کارتونه دي چې یو خوا انځور او بل خوا نوم د دغه انځور ده. معمولا دغه نومونه په دال، ډال او ذال تورو پیل کیږي. مثلا دایره، ډاکټر او هم ضربي. کله چې موږ فلش کارتونه تیار کړل، پس له هغه د زده کوونکو څخه پوښتنه کوو چې دغه تصویر انځور کې د هغوی څه ګوري. کله چې هغوی د هغه کلمې نوم واخیسته، موږ کلمه دلته په تختې باندې لیکو یا هم نصب کوو. پس له دې چې ټول کلمې مو ولیکلې، بیا وروسته موږ یو زده کوونکی غواړو چې لومړی توری د هر کلمې حلقه کړي. پس له دې چې حلقه کړل، موږ د زده کوونکو څخه پوښتنه کوو چې ایا تاسو دا توری پیژنئ؟ هغوی معمولا وایي نه. بیا ورته موږ دغه توری معرفي کوو. دغسې موږ درس عنوان هم بیان کیږي او زموږ درس هم هغوی ته معرفي کیږي. مثلا د زده کوونکو څخه پوښتنه کړو دا څه شی ده؟ هغوی وایي دایره. دایره دلته نصب کوو یا هم نښلوو او دلته لاندې ورته لیکو. د دغه بل انځور لپاره بیا هم پوښتنه کوو چې دا څه شی ده زده کوونکو څخه، او زده کوونکي موږ ته ځواب راکوي چې دا ډاکټر دی. په دغه شکل ټول نومونه لیکو. پس له دې چې نومونه خلاص شول، اوس یو زده کوونکي څخه هیله کوو چې راشي لومړی توری د هر کلمې حلقه کړي. مثلا د دغه توري لومړی توری څه ده؟ دال ده، دا ډال ده او دا هم ذال ده. دغسې زموږ درس زده کوونکو ته معرفي کیږي او هغوی ته درس نور هم په زړه پورې یا خوشاینده اوسي. قدرمن ښوونکو، اوس چې زده کوونکي د تورو شکل سره بلد شول، دا یو وخت ده چې دغه تورو غږ سره هم بلد شي. د غږ لپاره لومړی موږ زده کوونکو ته د هر توري غږ نوم یې په لوړ اواز وایو، بیا یې غږ په لوړ اواز وایو او بیا زده کوونکو څخه هیله کوو تر څو د تورو غږ زموږ شاته په لوړ اواز تکرار کړي. د بېلګې په توګه موږ وایو دا دال ده، غږ یې کیږي د او دا ډال ده، غږ یې کیږي د. لږ وضاحت ورکوو چې توپیر دال سره دا ده چې دا لږ ډک ویل کیږي او ژبه په کام کې چسبیږي. د. پس له دې دی ذال ده، د. دا کار تاسو څو ځلې وکړئ او زده کوونکو څخه هیله وکړئ تر څو تاسو شاته په لوړ اواز دغه تورو غږ ولولئ. اوس د دغه لپاره مطمئن شو چې ایا زده کوونکو د دغو تورو غږ سره بلد شوي او پیژني که نه، موږ یو بل فعالیت ترسره کولی شو. هغه داسې ده چې یو خوا موږ کلمې لیکو چې په دال باندې پیل شوي دي او بل خوا دغه توري لیکو. پس له دې موږ هر کلمې غږ باسو او زده کوونکو څخه هیله کوو تر څو دغه کلمه مربوطه توري سره وصل کړي. مثلا ډوډۍ، ډېر ورو ورته وایي ډوډۍ، بیا زده کوونکو ته وایي چې دا کوم غږ باسي او کوم توري ته مربوطېږي. هغوی حتما تاسو ته وایي چې دا د یا ډال سره وصل کېږي. نو داسې وصل کړئ. یا درمل، درمل، دا دال سره وصل کېږي. یا مثلا ذهن، دا کوم سره وصل کېږي؟ ذهن، دا دې سره. که زده کوونکو دغه ټول توري په سمه توګه وصل کړل، دې نه معلومیږي چې هغوی د دغو تورو غږ په سمه توګه زده کړی. قدرمن ښوونکو، اوس چې زده کوونکي د دغو تورو شکل او غږ سره بلد شول، دا یو وخت دی چې د دغو تورو لیکل یا املا سره هم بلد شي. د لیکلو لپاره لومړی موږ هر توری ډېر ورو ورته لیکو او ورته ښایي چې حرکت یې سره کم ده. د بېلګې په توګه موږ داسې ورو لیکو چې دال دغه ځای نه پیل کېږي، دغسې یو تپه ده، ورکوچي تپه، او داسې یو سرک ده. دا شو دال. او بیا هم ورته وایو چې ډال وبښئ ډال هم همداسې ده،
داسې ده ټپګکه ده او راځي مستقیم سرک. اما توپیر یې دا ده چې صرف یو پنډک لري، دغلته یې پنډک ده. او بیا ورته وایي چې زال هم همداسې ډول غوندې داسې راځو یو ټپګکه او بیا یو سرک غوندې ده مستقیم او په سر کې صرف یوه نقطه لري. کله چې دا تمرین مو ورته وکړل، اوس یې هغوی څخه هیله کوو چې دغه کار هغوی د خپل په میزو باندې وکړي، دغه تورې خپل په میزو باندې رسم یا ترسیم کړي. پس له دې چې موږ هغوی د کار ولیده چې هغوی د اوس تورې منظم باسي، که چا ستونزه درلوده په همدغه وخت کې موږ ورسره مرسته کوو، نو موږ هغوی ته خپل هغوی کتابچو کې دغه تورې سرمشق ورکوو او ورته وایو چې نیم صفحه دغه تورې ولیکي. په دغه وخت کې تاسو هم د دغوی د کار نظارت کوئ. په آخر کې اوس د دې لپاره ډاډ ترلاسه کوو چې آیا زده کوونکو دغه تورې زده کړي دي او که نه، موږ هغوی ته املا وایو. املا د دغه هغو تورو څخه وایو چې هغوی دوی پیژني، یعنی الف نه تل زاله پورې هغه تورو چې دوی پیژني هغه ته املا وایو. د بېلګې په توګه مثلا موږ د ډاډ کلمې املا وایو، دادا، حد، باد او داسې نورې کلمې. بیا پس له دې چې زده کوونکي دغه کلمې ولیکلې، موږ د هغوی کار نظارت کوو. د یادونې وړ ده چې زده کوونکي دا لومړی ځل چې دوی املا لیکي، نو معمولا ډېر ځایو کې ممکن ترېنه ورکوچې اشتباهات وشي. مثلا د ځینې وخت دوی دغه تورې توپیر نه پوهېږي چې یو توری توپیر بل چیز سره څه رقم ده. یعنې دغلته چې دغه ډاټ کلمه ده، دا شاید بدون د پنډک ولیکي داسې. او یا همدلته مثلا دادا کې شاید الف ته مات ورکړي. دلته هیڅ مشکل نه ده، تاسو هغوی د کارونه ډېر په مهرباني اصلاح کړئ او هغوی ته تفاوت یا توپیر یې ووایئ. دغه شیان دغه اول د کار کې دا نارمل دي. او یا هم ځینې ځایو کې شاید دغه نقطې بې ځایه کېدي یا دغه وصلول د کلمو کې مثلا هې دال کې دلته شاید ستونزه ولري. تاسو ډېر په مهرباني هغوی سره رهنمایي وکړئ. مننه کوم ستاسو پاملرنې څخه. تاسو ته ښه وخت غواړم.